بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کوم چې ټول بخیر. واجد هاشمی په بایننس لنچ پیډ باندې ما الریډي یو ویډیو کړی و، هغه ډیر زیات ما وتا دی ځکه کړو په هغه کاین کې ډیر زیات کم ټایم وو. اوس نو یو کاین لنچ کیږي دا غي ټوکنې به موږ اخلو. تاسو نن زه په دې کې طریقه خیمه چې تاسو ایون د 2-3 روپو هم پاکستانو والی نو تاسو ډیره زیاته فائدہ واغ درکای ځکه نوې کاین چې کله لنچ کیږي دا غي مخکې زه تاسو په پروسس باندې پوه کوم چې د دې پروسس څه دی. ګورئ د دې پروسس داسې کنه چې کله تاسو چې په خپل ریل لایف کې اگزامپل والی کله چې یو دکان وزي کنه دا غي افتتاح کیږي لیدې می نو دا غي چې افتتاح کیږي نو هغه پری دیګونه پخړی یا چې لکه مطلب د بریانی دکان نو پری بریانیانی ورکای یا مطلب پیکیج لګولې و چې په 200 روپۍ بریانی د نو راځي په 50 روپۍ نن خوري ټیک شو. د قشانت چې کله یو نوې کاین لنچ کیږي هغه مخ خپل ټوکنې ارزانه ورکای. راځي اوس د کریپټو کرنسی په دغه کې اگزامپل ورکو. کریپټو کرنسی کې اگزامپل څه دی؟ کریپټو کرنسی کې اگزامپل دا دی کنه کله چې بیټکاین لنچ کېدو نو د هغه کم پرایس چې هغه هم د $1 نه کم و کنه. اوس تاسو نن وګورئ نن پاکستاني د 80 لیک نه اباو د 28 یا $29,000 کې دی کنه. نن سبا almost 28 کې یعنی 31 کراس کړو بیا 69,000 ته بیټکاین ته نو لکه مطلب په کروڑاو کې دی کنه نن سبا. نو دونه دی پرایس خېږي کوس دا په هغه ورځو کې چې دا $1 نه کم دسي اغسته وي نو تاسو وایي چې هغه کسان څه دي هغه خو بس نن سبا بچیان دي کنه چې د $10 په هغه ورځو کې اغسته نن وسره نن سبا وسره هي نن سبا خو هغه مطلب کروڑپتیان شو کنه شو. نو دغه شانت چې کله نوې کاین لنچ کیږي د دیو مخ کې هغه خپل پرسنټیج ورکوي خپل پیکیج په لګولې وای راشي دا په دې کې والی د قشنت چې کلم کاین لنچ کی هغه په لنچ پیډ باندې راځي صحیح شو. نو اوس په لنچ پیډ باندې نوې یو کاین راځي EDU اوپن کمپس ورته وای نو هغه خپل د غور کړل لنچ پیډ کې ور کړل وای موږ به خپل پرایس په 0.5 نه سٹارټ کیږي یعنی 0.5 مطلب سو چې دا به پرایس ټیک ده. نو راځي زو نن پریکټیکلی هغه ګورو چې دا مونږه په دې کې مونږه انویسټمنټ څنګه کوو ټوټل طریقه نن تاسو ته په دې ویډیو خېما سره بایننس کولاو کې ټول نور پتا تاسو کې بایننس په کولاو کې ټیک شو چې بایننس کولاو کوی چل بوکای تاسو په خپل هوم ته راشه دا هوم دی دی هوم ته راشه ټیک شو چې هوم ته را لګنه دلته کې تاسو یا په سکرین باندې مخ لنچ پیډ لیکلای کې دلته کې دای نه لیکلای کنه دا چې دی نو دا چې کار بو کې په دې مور به کلیک کوي بس به کلیک کوي په مور باندې هم چې کلیک کو لاندې به راشه دا لاندې به لیکلای چې لنچ پیډ کوم ځای کې به لیکلای دی لنچ پیډ په دې لنچ پیډ به کلیک کوي ټیک شو. اوس په لنچ پیډ باندې تاسو کلیک کو کنه تاسو به داسې سکرین راشي داسې و داسې به دا هوم دی دا د لنچ پیډ سره هوم دی ټیک شو. نو تاسو څه کوي په دې خو لنچ پیډ باندې به کلیک کوي چې کلیک کوي دلته کې تاسو دا یو اپشن راغلی سین کوی. اوس دا ویډیو ما تاسو زکه وی زه په آرام سره کوم چې مطلب په دې کې په موږ باندې تعدی نشته پای کې ډیر زیات کم ټایم وو هغه ما په سپیس آی ډی باندې کړو یادم شي دا سپیس آی ډی نن چې کم لنچ کیږي هغه تاسو اوپن کمپس نو په اوپن کمپس کې اول تاسو لاندې چې کې ټایم سونه پاتره 1 day and 23 hours and 55 minutes in almost 2 days صحیح شو یعنی 2 ورځې دی پکې. نو تاسو خو په قلاره بده کې انویسټمنټ کولای شئ. اوس بده کې به انویسټمنټ کو څنګه هغه طریقه درته خېمه خو هغه نه مخکې تاسو بده پوها کم چې دی سوای ګوره ټوکن اپر دونه ټوکن چې د یو کستا اپر کوي دا 50 लाख شو یا سو شو دونه خاطر کې د دې پرایسونه دی د 1 EDU پرایسونه دی اوپن کمپس یا EDU 1 EDU پرایس چې دی کنه هغه دی دلته کې په سیل چې په لګول هغه دی 0.05 یعنی $0.05 باندې دی د $1 نه د $0.5 نه ډیر زیات کم لکه په اشاریو کې دی پرایس دی نو کوتای د $10 والی کنه نو تا ته ډیره زیاته پیدا راځي ته د $10 والی هم ډیره پیدا راځي. اوس دا به الو په ډالرو کې کدا په څه کې الو دا په BNB کې الو صحیح ده. نو په هغه هم په کوم چې BNB وسنګ الو ښه تاسو ویل وکای دې کې ټایم دونه پاتې تاسو مو دونه ټایم دی دې ټایم نه پس بیا تاسو دا نشي هغه سن دا پریپریشن پیریډ نه دی په دې په کلیک کوي صحیح شو چې په دې کلیک کوس راځي دې مزید ډیټیلز ګورئ په دې کې څه دي بره ټایم شو کوي صحیح شو ټایم لیفټ انډر سبسکرپشن سٹارټس چې سبسکرپشن بل دینه ټایم نه پس سکیږي سٹارټ کیږي ټیک شو. ودلاندې راشي سیلز دغه پرایس ته 0.05 هارد کیپ دغه مطلب د دې هغه کیپس او هغه کم قسم سي چې پر یوزر چې سونه ور کوي ښه سنگل انیشل انویسټمنټ وس یو کس په دې کې سونه انویسټمنټ کولای شي دا مین خبره ده یو کس په دې کې 0.1 BNB انویسټمنټ کولای شي 0.1 BNB چې دا کنه نو هغه سونه راځي 0.1 BNB نو راځي اوس ګورو چې لکه دا سونه راځي 0.1 BNB
چې موږ بایننس ته لاړ شو صحیح شو په پی ټو پی کې موږ ګورو تاسو کتلی ما پی ټو پی باندې ویډیو زوم کړی دي دلته به زه راشم د بی ان بي پرایس په وګورم بی ان بي پرایس څه دی یار پاکستاني 1,07,243 نو زه دا وګورم چې 0.1 سونه راځي پاکستاني روپۍ چې دونه په دې کې موږ کولی شو 0.1 سوري بای کرپټو ته لاړ شم 0.1 دونه پکې ته کولی شي د دې نه ته سټارټ اخیستی شي 10,724 روپونه ته څه شي سټارټ اخیستی شي یعنې 10,000 نه کمې پکې ته نشي 10,724 چې دي که نه د دې نه له پاسه پیسې به ته په دې کې څه کې انویسټ کوې دا به مینیمم وي د دې نه له پاسه چې ته څونه انویسټ کوې که نه تاسو ما په سټارټ کې وي 1,000 2,000 نو ما اګزامپل لپاره وي اوس تاسو د دې نه بره د پاکستاني کمې روپۍ چې دي 10,724 روپونه بره به په دې کې تاسو څونه کولی شئ انویسټمنټ کولی شئ نو دا څو یو ایس ډي ټي راځي هلته زه تاسو دا وګورم که تاسو په یو ایس ډي ټي کې ځان ته حساب کوئ نو دا څو یو ایس ډي ټي راځي زه وایم چې پاکستاني زه بای کوم د 10,000 روپو که نه 10,000 11,000 پې کوسه شو 11,000 نو تقریبا 37.40 یا 40 ډالرونه په پورته تاسو به دې کې انویسټمنټ کولی شئ ټیک ده ښه په دې کې مې پوهه کړی که نه اوس دلته کې راشه دې لږ نور په دې کې ډیټیلز وګورو ګوره دې کو تاسو د دې کاین والا ویب سایټ ته تاسو ځئ که نه چې دا څوک دي دا بایننس والا ویریفاید کړي کم کاین چې په بایننس باندې راځي نو هغه فل ویریفاید دي نو تاسو دې په ویب سایټ باندې کلیک کوئ تاسو به د دې کاین ویب سایټ ته هم بوځئ ګورئ چې دا څوک دی اوپن کمپس والا څوک دی نو تاسو ځانه ډیټیل دلته هم که څوک هغه څه ورته وایي د مغزغو چینجی او مخې ته په دې کې کتل ګوري نو تاسو لاړ شئ دا ویب سایټ ښه ښکاره چیک کړئ چې دیو سبمیشن دی څنګه کار کوي صحیح ده نو دا ټوټل تاسو د دیو په ویب سایټ هم کتی شئ د دیو وایټ پیپر هم تاسو کتی شئ په دې چې کلیک کوئ وایټ پیپر به یې راشي ټیک شو نو موږ پکې د دې ته په ډیټیل کې نه دا وایټ پیپر دی صحیح شو چې څوک دا ګوري ښه رولز او هر سره یې دلته کې ډسکس کړي دي اوس د دې لپاره ضروري څه دي ګوره ضروري څه دي ما تاسو دا خبره کلیر کوله اولنۍ خبره دا ده چې ستاسو سره به صحیح بی ان بی به څه به ټو participate your daily average BNB holding across various accounts will be tallied more details of this calculation can be found here تاسو به نور ډیټیلز په دې ګورئ نو دلته کلیک کوئ ښه KYC ویریفاید بس تاسو ټول اکاونټ چې دی هغه به KYC ویریفاید وي کم چې تاسو هغه خپل شناختی کارت او بیا د موبایل نمبر ایمیل او دغه شیزونه پکې ویریفاید کړي نو هغه له ټولو دی انشاءالله تعالی که چا نه نو بره په دې لینک کې ما تاسو ته ویډیو درکړم په هغې کې ما ویریفاید کړي دي صحیح ده خو امید کوم چې ټول به ویریفاید وي ښه بیا دې ووایي چې تاسو به څه وکړئ only BNB and your spot wallet can be used during the subscription period minimum amount as 0.1 maximum amount as your available BNB balance holding details will be updated on 7:30 each day ګورئ دا به وایي د 23 تاریخ نه 23 تاریخ تلی دی اوس که نه نن 26 دی صحیح شو یعنی 23 ډیټ نه په دې خوا والا د 28 ډیټه پورې دی ایکسپټ کوي صحیح شو خو چې ستاسو په سپاټ والټ کې بی ان بي نه دی هغه د 0.1 نه لپاسه نو موږ به هغه کاونټ کوو صحیح شو نو 37 ډالر نه لپاسه صحیح شو او که بی ان بي له چا سره وي نو 0.1 اوس زه تاسو پوه کوم چې بی ان بي به الو څنګه هغه ما تاسو پی ټو پی کې هم وویې زه ته بله طریقه هم ښیم نو دونه به دا به ستاسو سره په څه کې پراته وي ستاسو په سپاټ والټ کې پراته وي دا به کلکولیشن کوي روزانه به دی کلکولیشن کوي بیا به په 28 ډیټ باندې د شپې یا په 3 بجې یا په 1 بجه یا څه ټایم به ومي که نه د هغې نه پس دغه ټایم چې کله ختم شي دا دلته چې کوم ټایم دی دیو به تاله بیا ټوکنې درکړي د هغې نه پس به تاسو بیا خرڅوئ کیدای شي چې پرایس $1 ته تللی کیدای شي چې پرایس $2 ته تللی کیدای شي چې پرایس په دغه خپل ځای ولاړي کیدای شي چې پرایس چې دی هغه $500 ته تللی نو هغه اوس د قسمت خبره ده ټیک شو نو خو تاسو که پکې انویسټمنټ کوئ نو لکه یو ښه چانس دی یو ځل دا ووایم چې کریپټو کرنسي چې ده نو په دې کې لکه د لاس هم چانسز دي د پروفیټ هم چانسز دي خو چې څوک کریپټو کرنسي کوي هغه په دې طریقو پوه دي اوس تاسو ته ما دا طریقه خو چې بی ان بي به الو څنګه بیا درته یو ځل ایکسپلین کوم که تاسو بی ان بي په پی ټو پی کې الی ما پې الریډي ویډیو کړی هم ده چې پی ټو پی کې موږ اخیستل څنګه کوو خو که چا نه یې کتلی نو دلته کې زه تاسو مختصر ویم خپل والټ ته به راشئ په هغې کې فنډینګ ته راشئ په دې کې پی ټو پی باندې کلیک کوئ صحیح شو پی ټو پی کې به دلته کې مخکې ما تاسو ته یو ایس ډي ټي طریقه ښووله دغه شانتې چې تاسو دې خوا کلیک کوئ بی ان بي هم دی نو دې ځای کې تاسو اوس وایئ چې موږ ځانه 0.1 بی ان بي الو یا زه وایم چې زه
دغه علمه زه چې زه د 50,000 روپو ځانه بي ان بي علمه صحیح شو پاکستانۍ 50,000 روپو نو ماله به 0.46 بي ان بي راکړي نو دا ستاسو مرضي ده. اوس که یو کس وایي چې زما سره خو الریډي ډالرې په اکاونټ کې پرتې دي او زه د بي ان بي ته اړوم نو دیټس پاسبل د هغې طریقه درته ښه په اسانه ښیم صحیح شو چې هغه به څنګه اړوه هغه هم په دې ویډیو کې درته ښیم. بیا راشئ دې هوم ته چې هوم ته رالی دلته کې کلیک کوئ په دې مور باندې په مور باندې هم کلیک کو صحیح شو. دلته کې لاندې کنورټر یو آپشن راځي کنورټ په دې کنورټ په کلیک کوئ صحیح شو چې په کنورټ هم کلیک کو چل به وکړئ ستاسو په سپاټ والټ کې به ستاسو هغه دغه پراته ستاسو ډالر یې ستاسو سره کوئی یو ایس ډي ټي او په سپاټ والټ کې پرتي دا سپاټ والټ دی نه که فنډینګ کې دلته فنډینګ سلیکټ کړئ صحیح شو. دلته کې به سلیکټ کړئ چې کم کاین کې سره لګا ځان چې ما سره په یو ایس ډي ټي کې دي صحیح شو یو ایس ډي ټي به سلیکټ کړئ. ګورئ دا به لږ لوډینګ کوي اکثر زما نیټ لږ سلوی د اختر په ورځو کې زما نیټ لږ سلو شوی دی نو دې وجې نه صحیح ده. ښه اوس دا شو اوس تاسو څه ته یې کنورټ کوئ بي ان بي ته یې کنورټ کوئ بي ان بي به دلته سرچ کوئ صحیح شو بي ان بي ګورئ بره یو ایس ډي ټي شو دلته بي ان بي شو نو دلته کې ستاسو سره اوس 50 ډالر دي یا 200 ډالر دي هغه به میکزیمم چې څونه یي هغه راواړوئ یا که ستاسو ته څونه پکار یي چې زه 100 ډالر 90 ډالر زه کنورټ کوم او دلته کې به د هغې هغه ویلیو راشي او پریویو کنورژن باندې به کلیک کوئ دا به زما را به کار نه کوي ځکه شټین و که نه دوی به چې ما ته ووایي نشته سره وایي ته پکې ډیپازټ کړم زما هغه په فیوچر ټریډینګ کې دي نو په دې به داسې کلیک کړي بس دا به څه شي کنورټ شي او بیا یې په سپاټ والټ کې پرېږدي نو دا به ته په دې کم دا چې کم دغه شروع دی اوپن کمپس والا ټوکن ورکوي نو په دې کې به ته څه وکړې پارټیسپیشن وکړې. نو امید کوم چې تاسو په دې پوهېدلې دا ما په ډیټیل سره په دې ویډیو وکړه ټوټل طریقه مې پکې وښوه که بیا هم چاته څه مسله وي نو موږ ته کمنټ لاندې کولی شئ یا زموږ واتساپ ګروپ چې کوم دی په هغې کې تاسو هم زموږ نه تپوس کولی شئ ټیک ده. الله حافظ.